ده کانه هر دائم ملي تلویزیون قدر منو لیدونکو السلام علیکم نن یک شنبه دی له 159 مهل مریسکال د میزان یتل د میاشتې یتل سم عبد روان د 2014 میلادي کال د اکتوبر د میاشتې نه منی چدا قدر منو لیدونکو ساس پام راړم د ساتو خبرون ته خو په پایل کې راځو د څه مهم خبرونو د سرټوک پلور کانه هر والی د پارلمان لاستان سره 15 کلن ستراتیژیک پلان شریک کړ مرسیال والی وای مرسته کوونکی ادارې د خلکو په غوښتنه پروژې عملی کړي او مرسیال والی د شپې ناوخته په ناڅاپي توګه د شهید عبدالحد کرزي روزنتون له چارې نږدې وکتلې اوس هم پام کړئ بشپړ خبرونو ته وړاندې کوونکی شیبه خلقی بسم الله الرحمن الرحیم کندهار والی د پارلمان له استاد سره 15 کلن ستراتیژیک پلان شریک کړ کندهار ولایت ادارې په دې وروستیو کې د دغه ولایت لپاره بشپړ هر اړخیز 15 کلن ستراتیژیک پلان جوړ کړی چې د شنبې په ورځ کندهار والی په ولسي جرګه کې د کندهار د خلکو د استازو ترمنځ پرې هر اړخیز بحث وسو په دغه پلان کې په ډېر واضح ډول د کندهار لومړیتوبونه او اړتیاوې ځای سوي وي چې د ولسي جرګې د خلکو لخوا په پوره ډول وستایل سوه په دړپام کې د حمید ریحان راپور ته کندهار ولی ډاکټر محمد همایون زیوای د دې لپاره چې خپلو ټاکلو هدف ته ورسیږو او کندهار ولایت ته د یو منظم پلان له مخې پراختیا ورکړو 15 کلن ستراتیژیک پلان مو جوړ کړ هوایي په دې پلان کې په ډېره واضح ډول د کندهار ټول لومړیتوبونه او اړتیاوې په ګوته کړې ښاغلی عزیزي همدارنګه زیاته کړه چې دغه 15 کلن ستراتیژیک پلان مو بېلابېلو مرستندوی ادارو ته ورکړ او په پارلمان کې د کندهار له استازو سره مو هم شریک کړ تر څو په پارلمان کې د کندهار د استازو له لارې د دې ولایت لومړیتوبونه د شپږ نیم کال په مالی بودیجه کې ځای پر ځای کړي د کندهار ولایت مقام بیا په خبره کړې خبر پاڼې کې ویلي چې پارلمان څو ورځې وروسته د 1300 مالي کال بودیجه تصویبوي نو له دې امله د کندهار والي ښاغلي عزیزي وپتله چې د 15 کلن ستراتیژیک پلان له مخې د کندهار اړتیاوې د پارلمان له غړو سره شریکې کړي کندهار والي د پارلمان غړو ته د ټول ها پروژو په اړه رخیز معلومات ورکړه چې د راتلونکي مالي کال په بودیجه کې باید ځای ورکول سي په پارلمان کې د کندهار استازو له ولایتي ادارې څخه مننه وکړه چې د دې ولایت لپاره یې پروفایل او 15 کلن ستراتیژیک پلان جوړ او د کندهار والی یو شی کار او لاسته راوړنه وبلل دوی ژمنه وکړه چې د دې پلان له مخې به انکشافي لومړیتوبونو لپاره هلې ځلې وکړي دولتي ادارې موسسې او انجوګانې باید ولس ته د خپلو پروژو په اړه معلومات ورکړي دا څرګندونې د کندهار ولایت مرستیال والي عبدالعلي شمسي د یکشنبې په ورځ په تختهپل ولسوالۍ کې له روانو پرمختیایي پروژو څخه د خلکو د خبرولو او د هغوی د رضایت ترلاسه کولو په موخه په پراخه جوړه سوې غونډه کې وکړې په غونډه کې د مرستیال والي عبدالعلي شمسي تر څنګ د تختهپل ولسوال د سکټوري ادارو مسؤلینو د مرستندویو ادارو استازو او د دې ولسوالۍ ولسي مشران او د سیمو اوسیدونکو ګډون کړی و نور هل د سیاستار طبي پر رپورټ کې د کندهار ولایتي ادارې په دې وروستیو کې ولست د حساب ورکولو پروسه پیل کړې چې په دې لړ کې د یو شمېر سکتوري ادارو رئیسانو او د مرستندوی ادارو استازو په تختهپل ولسوالۍ کې د خپلو فعالیتونو په اړه د سیمې اوسیدونکو ته معلومات وړاندې کړه د غونډې د پیل پر مهال تختهپل ولسوالۍ ولسوال شاولی اسکزی په دغه ولسوالۍ کې د ترسره سوو کارونو تر څنګ د موجوده ستونزو په اړه معلومات وړاندې کړه هغه د ولایت مقام او مرسته کوونکو ادارو څخه وغوښتل چې تختهپل ولسوالۍ د اوسیدونکو سره د څښاک د پاکو اوبو د کرهنې او د ته ورته نورو برخو کې مرستې وکړي زموږ ولسوالۍ مشکلات ډېر دي یو عمده مشکل جناب معاون صاحب د اوبو مشکل دی چې د اوبو سره دا خلک داسې لاس په ګرېوان دي چې برمه شروع کې خواران شخصي یا دولتي دخوا یا د موسسات دخوا که وویل سي خو ښه ښه که نه وي داسې خلک شته چې شخصي وي بېچارهګان لکه دوه لکه روپۍ هم ځینې ولاړې شي یې ویني چې اوبه د څښنګ نه ورکوي د کندهار مرستیال والي عبدالعلي شمسي وایي ولس حق لري چې د ولایتي ادارو د ترسره کړو فعالیتونو او تر لاس لاندې پروژو په اړه معلومات ترلاسه کړي ښاغلي شمسي وایي د همدې هدف لپاره یې نننۍ غونډه رابللې تر څو تختهپل ولسوالۍ اوسیدونکي د بیا رغونې او پرمختیایي کارونو له روانو پروژو څخه خبر او د دوی په خوښه بشپړې سي هغه زیاته کړه چې مرسته کوونکي موسسې باید د خلکو په خوښه د خلکو لپاره ګټورې او اوږدمهاله پروژې عملي کړي هغسې پروژې چې خلک ورته اړتیا ونه لري او هوایی عملی کیږي یوازې د دې لپاره چې 15 نفرو پیس جیبو ته پیسې ولاړې سي دې ته کته اجازه نه ورکو او په دې کې ستاسو کومک هم غواړو تاسو هم باید د خپلې ولسوالۍ ټولې چارې د ولسوال صاحب په مشرۍ کې نظارت کړئ نظارت حساب درکول
حساب غشتل دا ستاسي حق دی د قانون لمخي او دا زموږ مکلفیت دی چې موږ تاسو خپل گزارش درکو موږ تاسو خپل د اجرات او راپور درکو او ستاسي سوالونه ستاسي انتقادونه واورو او زموږ په آینده پروګرامو کې په دې کې اصلاحات رامنځته کړو. شاغلی شمسی د ولسوالۍ له اوسیدونکو څخه مننه وکړه چې د امنیت په سمون کې پراخه ونډه اخیستې ده او دښمن یې دې ته نه دی پرېښي چې د مرستندویو موسسو د پروژو مخه ونیسي. الحمدلله تختپل یو زموږ د ولسوالۍ څخه ده چې امنیتي وضعیت فضل د خدای ښه دی. یوازې په ځینو ساحو کې کله کله مخالفین راځي، هلته باید موږ رسیدګي وکړو، هلته خلکو ته باید قناعت ورکړو، هلته د خلکو سره باید اړیکې ولرو چې دغه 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 یو قدم هم دی شول ځای د مخالف او دشمن لپاره پیدا نسی کراځي، نو یا باید زندان ته ولاړ سي کې جنگ کوي باید د منځه ولاړ سي. د غونډې په جریان کې د پی ډی ایف ای ډی ای ولسی تړون او ام سی موسسو استازو په یاد غونډې کې ول چې په تختپل ولسوالۍ کې د کرهنې او بیارغونې او نورو برخو کې زیاتې پروژې جریان لري. آیوش میره پای ته رسیدلې دي. د موسساتو د استادو په وینا دی هر پروژه د سکتوري ادارو سره په همغږي پلي کیږي او د خلکو لومړیتوبونه په نظر کې نیول کیږي ترڅو خلکو ته د کار کولو د زمینې د برابرولو ترڅنګ د هغوی مشکلات کم سي او اقتصادي پیاوړی سي. د اقتصاد رئیس محمد رحیم رحیمی ویل چې وخت پر وخت د هر مرستندوی موسسې ستونزه تر ولایت مقام پورې رسولې ده او د هواری په مخه لازم اقدامات کړي دي، خو هر وخت هر موسسه او د ولسوالۍ اوسیدونکي د پروژې تطبیق په برخه کې کوم ستونزه ولري نو کولای شي چې ولایت مقام کې ولایتي پرمختیایي کمیټې ته وړاندې کړي. دغه راز په یاد غونډه کې د زراعت او پوهنې ادارو استازو او د روغتیا رئیس هم ژمنه وکړل چې په خپلو برخو کې به د پام وړ کارونه وکړي. ولسی مشرانو هم په خپلو خبرو کې د موسساتو لخوا ولسته د پروژو په اړه د معلوماتو ورکولو اقدام وستای او دا د خلکو په ګټه وباله. دوی د مرستیال والی وغوښتل چې د دوی ستونزې جدي ونیسي او ورته مرسته ورسوي. موږ په غزې په دې شانو باندې کوو انشاءالله حکومت تختپل په وار وار مجامي نه کړی چې تختپل اول نمره بشوړي د تختپل د خلک دی تاسو دغه یو کار وکړي یو په دبرمو یو د اوبو غموخري مرته په پیدا کی. شکر الحمدلله د اوبو زاینم لري چې اوبې راو ګرځو شمزه کوم لرو چې ولسوالی لري هغه شکر مر ولسوالی لري. موږ اول دواره د ډوري کې یو دوه دنه بندونه یو بند اول دواره چې د امین نیکه زیارت ورته وای دغه سره لاندې په هغه ځای کې یو بند ورته ولبیږي او یو بل بند د دالنډي ولې پر دې علاقه باندې شوته ولبیږي. زه دا وعده کوم چې یو بند اول دواره ورواچو کله بیا دارود وچکی نو بیا صحیح خبره. ولسته د ولایت مقام رستیال والی عبدالعلی شمسی زیاته کړه که د هری ولسوالی ولسوال وغواړي خدمات په شه ډول وړاندې کړي نو لومړی دې د شی حکومتداري په اړه کار وکړي. هغه ول د ولسونو ټول ستونزې د ځان سره نوٹ کړي او د بو برخه کې شته ستونزې به حتمی لمنځوړي. ان شاء الله هڅه کوو چې په لری پروتو سیمو کې چې د تختپل مرکز ته هم رسیدګي مشکله ده، هلته کلینیکونه ایجاد کو، تاسو مشخص ساحه پیشنیاد کی تایید کی د شورا لخوا ولسوالۍ پیشنیاد کی موږ به په نوې پلان کې شامل کو. موږ د وزارت څخه د دیر شو نو صحیح مراکز غوښتنه کړې ده او دوی هم وعده کړې ده چې دا به راته جوړی نو ستاسو دغه مراکز به هم په هغو کې شامل کو. محلي ټولګي به په هغه سیمو کې چې مکاتب نست د یو پلان لمخې به مخ ته ځو. دا د اف ای او مسول چې یو وخت بلم زه ریاست دا بیا ریتلل وم په ډیره دلسوزي باندې کار کوي او دا خبره ما ته وکړه چې که خلک کومک وکړي ادارې کومک وکړي موږ په کافي اندازه بودیجه لرو چې مصرف یې کړو. نو دا د نن تاسو اطمینان ورکړي ان شاء الله دوی به د دې وروسته خپل پلانونه لا په جدیت باندې او په چټکۍ سره په خیر سره تطبیق کړي. ریاست دا بیا ری به هم په دې برخه کې د وزارت سره چې هغه بودیجه چې وزارت یې لري د اوبو د کمبود د رفع کولو لپاره به ان شاء الله اجراءات سره کوي. پاتې جنوی چې د کندهار ولایت مرستیال والی او سره مل پلاوی تختپل ولسوالۍ بازار ته هم لاړل او هلته دکانداران سره د نږدې ولیدل او د ورځني ژوند د احوال پوښتنه ترې وکړه.
د کندهار مرستیال والی تیر شپه په ناڅاپي توګه د شهید عبدالاحد خان کرزي روزنتون څخه هلته ولاړ او د هغه ځای ټولې چارې له نږدې وکتلې. د شهید عبدالاحد خان کرزي روزنتون چې په پنځمه ناحیه کې موقعیت لري د لیرې پرتو ولسوالیو شاوخوا اته اتیا یتیمان پکښې زده کړې کوي. د یکشنبې په ورځ ماښام ناوخته مرستیال والی دغه روزنتون ته د چارو د کتنې او ارزیابۍ لپاره ولاړ او هلته یې د یتیمانو سره د نږدې خبرې وکړې. د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي چې یو ځل مخکې هم دغه روزنتون ته ورغلی و دا ځلې وضعیت قانع کوونکی وبله. اسدالله زرسوان له بشپړو جزئیاتو سره. په هیواد کې څو لسیزو جګړو د افغانانو پر ټولو چارو بد اغیزه کړې، خو په دې برخه کې تر ټولو ډیر زیان ښځو او ماشومانو ته ورسید. دا په کندهار کې د شهید عبدالاحد خان کرزي روزنتون دی چې پکښې د لیرو پرتو ولسوالیو هغه اته اتیا تنه یتیمان په زده کړو بوخت دي چې د جګړې پر مهال یې خپل پلرونه او د کورنۍ نور سرپرستان د لاسه ورکړي دي. د یکشنبې په ماښام ناوخته د کندهار مرستیال والي عبدالعلي شمسي د یتیمانو د احوال اخیستنې او هلته د موجوده امکاناتو د ارزیابۍ په موخه دغه روزنتون ته راغی او دلته یې د هغوی سره د دوی په خپله ژبه خبرې کړې. ما ویل د پاکي او صفایي مو هم ټوله سوې وه، اشپزخانه مو اوس وضعیت سم دی او وتاکونه مو چې ټول ما وکته وضعیت سم دی، تاسې هم ساتئ. نو یو به دا پوښتنه وکړمه چې خوراک مو څنګه دی؟ ټول خپل وخت درته درکول کېږي، درسونه مو څنګه دي؟ د ورځې لخوا استادان ټول درته راځي؟ ښه، دغه ډاکټر هم درته راځي؟ ښه ښه. د کندهار مرستیال والي عبدالعلي شمسي وایي یو ځل مخکې هم دغه روزنتون ته راغلی و چې هغه وخت د شته امکاناتو سره سره بیا هم وضعیت ډېر خراب و او په هره برخه کې ګډوډي وه. هغه چې د کندهار راډیو تلویزیون سره یې خبرې کولې ویل چې د څار او ارزیابۍ د پروسې د پیل کېدو سره په ډیرو برخو کې د پام وړ بدلون راغلی. ښاغلي شمسي خبرداری ورکړی چې د نورو ادارو څخه به هم د څار او ارزیابۍ پروسه پیل کړي او په دننه کې غفلت کوونکي کسان به مجازات کړي. څو وخت مخکې زه د دې شهید عبدالاحد خان کرزي د روزنتون څخه مې لیدنه وکړه. متاسفانه چې هغه وخت وضعیت د دې روزنتون ډیر خراب و. دلته د ماشومانو د وتاکونو، د توامخانې او د پاکي او صفایي دغه ټولې چارې ډېر په بد وضعیت او بد حالت کې وې. بیا مو د کار او ټولنیزو چارو ریاست ته دنده ورکړه چې عاجل او په بیړنۍ توګه دغه ستونزې حل کړي، ځکه چې دلته اوسېدونکي ماشومان ټول یتیمان دي، بې سرپرسته ماشومان دي، د بیلابیلو ولسوالیو څخه راغلي دي، د دوی پلرونو او د کورنۍ غړو یې د دې وطن په دفاع کې ځانونه قرباني کړي دي. نو دا د دوی حق دی پر موږ باندې چې د دوی پالنه وکړو. د دې څخه علاوه چې د دولت هغه بودیجه چې دوی دپاره ورکول کېږي دا په درست ډول دلته مصرف شي، د دې څخه علاوه هم نور امکانات ورته راپیدا کړو. نو نن مو په ناڅاپي توګه هدف دا و چې یو وار بیا وګورو چې هغه سپارښتنې چې مو ورته کړي دي دا پر ځای شوي دي او د نږدې سه یې وګورو. چې زه خوشحاله یم چې هغه تغیرات چې باید راغلي وای راغلي دي. د توامخانې وضعیت یې سم سوی دی، د وتاکونو حالت یې سم سوی دی او د ماشومانو سره چې مو خبرې وکړې دوی راضي وه د هغه پخواني حالت څخه و د اوسني حالت یې مثبت تغیر کړی دی. دا د شهید عبدالاحد خان کرزي په روزنتون کې هغه زده کوونکي دي چې د جګړو پر مهال خپل د کورنۍ مشران او هم یې د خپل بدن غړي د لاسه ورکړي دي. دغه یتیمان د مرستیال والي څخه د مننې تر څنګ وایي چې وړاندې یې د ډوډۍ، اوبو، برېښنا، د ځای د اوسېدلو او نورو برخو کې ګڼې ستونزې درلودې چې اوس په هره برخه کې ورته اسانتیاوې برابرې شوې دي. وری خراب هغه اوس پاکه شوې ده، ډوډۍ به پلان لږ وه، اوس ډېره ده ډوډۍ شته. پخوا میوه نه ورکوو، اوس ورکوي. اوبه ولې ابل پلا اوبه نه ولې، اوس راجستان یم سره وړي چې اوس دخکي اوبه شته. دا ستونزې ولې چې موږ مکتب ډېر سره خراب ولو، سبقان عموم سره خراب وه او دغه مکتب نو سره خراب وه، چاپریال یې خراب ولو، او اوس ډېر سم دی. اوس ښه چې اوس وتاکونه بخیر ډېر سره خراب وه، تنخوري وه بخیر ډېر خراب وه، او دغسې نور د مکتب چاپریال و بخیر ډېر خراب وه. اوس ډېر ښه سم شوي دي. موږ ډېر ځینې خوشحاله چې دی ښه پر موږ باندې پوښتنه کوي، در مخې هم پوښتنه پاکه او باید نور وخت هم پر موږ باندې پوښتنه وکړي. هېره دي نه وي چې د دولتي ادارو څخه د ولایت مقام د څار او ارزیابۍ پروسې د پیل سره سم په ډېرو برخو کې د پام وړ مثبت بدلون راغلی او دا چاره د کنداري ولس د تود هرکلی سره مخ شوې ده. هغوی غوښتنه کړې چې دا پروسه د جاري او نور هم
چټاکسي. ولایتي شورا د میوند اتلانو د فوټبال لوبډلې لوبغاړي وستایل. د کندهار د ولایتي شورا د نوبتي غونډه چې د شورا د رئیس حاجي سجان خاکریزوال په مشرۍ جوړه سوې وه، پر مهال یې ټولو غړو برخه اخیستې وه. په غونډه کې د ولایتي شورا رئیس او غړو د میوند اتلانو بریا د لوی کندهار د اوسیدونکو لپاره یو لوی لاسته راوړنه او د ویاړ زیری وبله. دغه ورځ د شورا په نننۍ غونډه کې پر نورو موضوعات هم بحث وسو او د حل په موخه یې وړ لړ اقدامات ترسره سوه. رزالدین ایازي له بشپړو جزئیاتو سره. د کندهار د ولایتي شورا نوبتي غونډه په اونۍ کې دوه ځلې جوړیږي او پر مهال یې د اولس او خلکو پر ستونزو غور او د حل په موخه یې له ولایتي ادارې او اړوندو ادارو سره شریکوي. د شورا د یکشنبې غونډې ته د میوند اتلانو لوبډلې لوبغاړي را دعوت سوي وه او پر مهال یې د هغوی د بریاوو څخه د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاکریزوال او غړو یې ستاینه وکړه. د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاکریزوال وویل د میوند اتلانو بریا د لوی کندهار د خلکو لپاره یوه لویه لاسته راوړنه او د ملي یووالي لپاره ښه زیری دی. ښاغلي خاکریزوال د میوند اتلانو لوبډلې غړو ته وویل، تاسو د سپورټ له لارې په هیواد کې د سولې سفیران یاست او همدا تاسو یاست چې د سپورټ له ډګره د سولې او یووالي نوم تر نورو هیوادونو پورې رسوي. د شورا رئیس او غړو یې د میوند اتلانو لوبډلې ته د بریا د مبارکۍ تر څنګ وویل، همت او توانمندي مو د لاسه مه ورکوي او هڅه وکړئ چې په راتلونکو لوبو کې نورې بریاوې هم ترلاسه کړئ. دغه راز د ولایتي شورا نننۍ غونډې ته د کندهار ښار کتاب پلورونکي هم راغلي وه او د ولایتي شورا رئیس او غړو ته شکایت وکړ چې د ګمرک ریاست ورڅخه د کتابونو مالیه اخلي. راغلو کسانو ویل له دې څخه مخکې هیڅکله هم ورڅخه د کتابونو پر راواردولو باندې مالیه نه ده اخیستل سوې، خو ولې اوس ورڅخه په دغه برخه کې مالیه غوښتل کیږي. د دوی په خبره دغه کړنه یوازې او یوازې د کندهار په ګمرک کې ترسره کیږي، خو په نورو ولایتونو کې نه ترسره کیږي. د یادې ستونزې د حل په موخه د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاکریزوال راغلو کسانو ته وویل، ستاسو ستونزه به په اداري مجلس کې له کندهار والي او د ګمرک ریاست له رئیس سره د حل په موخه شریکه کړي. همدارنګه د ولایتي شورا نننی مجلس ته د ایران هیواد نوی کونسل هم د پیژندګلوي په مخه راغلی و او پر مهال یې د ولایتي شورا له رئیس او غړو سره وکتل. د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاکریزوال د ایران هیواد کونسل ته وویل، د لیدنې موخه د همسایه هیوادونو سره د اړیکو قوي کېدل دي. نوموړي وویل، ایران هیواد د کندهار ولایت سره په بیلابیلو برخو کې مرستې کړي او دلته یې دا مهال د سوداګرو سره د سوداګریزو کړنو په موخه اړیکې هم قوي سوي دي. د ایران هیواد کونسل د ولایتي شورا له رئیس او غړو سره د کتنې پر مهال وویل، هڅه کوي چې دلته کندهار کې د ناروغانو تر څنګ سوداګرو او آن هغه خلکو ته لا هم ژر تر ژره ویزې ورکړي چې ایران هیواد ته د کار په مخه ځي. هغه وویل، ټول کارونه به د ولایتي ادارې او ولایتي شورا سره په پوره همغږي سر ته رسوي. د میوند ارسلان شورا ولایتي شورا را دعوت کړي وه او دوی ته موږ ته تقدیمې ورکړې په دې خاطر چې د لوی کندهار که مر غواړو چې نور داسې خلک پیدا کړو، نور داسې دغه پیدا کړو او هغه هم لوبې وکړي. دا یوازې د لوی کندهار ګټه نه ده، دا دغه د افغانستان دپاره ده، دغه د افغانستان ګټه ده او د هغو د ګوندو بری دی. نو موږ په دغه خاطر دوی راغوښتي وو تقدامې وکړي د تشویقېدو دپاره چې نور هم تشویق شي. دوهمه موضوع دا کتاب روشان راغلې وه د کندهار د ښار چې موږ څخه ګمرک په دې 50 کاله پیسې نه دي اخیستي او اوس درولې دي پیسې راڅخه غواړي. نو بیا موږ ورته وویل چې موږ باید د واجي صاحب د رئیس د ګمرک سره خبرې وکړو چې په کتابو باندې پخوا پیسې نه وې. که دا واقعات ولري چې په نورو ولایتو کې، په نیمروز کې، په ایران کې، په جلال آباد کې، په دې کې دغه نه یې، په دې باندې دا معافي او کندهار ګمرک کې، نو دا بیا ښه نه ده. دا نو یوازې بیا ظلم دی چې ورسره کېږي. او که په نورو کې وه، د نورو معلومات به موږ وکړو. بیا که نورو کې وه، د علامه سره هغه وینه غم بیا نو دی موږ کې موږ بوري. او درېمه موضوع چې دغه راغلی وو، د ایران کونسل راغلی وو ولایتي شورا ته، ولایتي شورا سره ځان معرفي کړي، موږ هم ښه راغلاست ورته وایه. نو انشاءالله په اعتبار کې به یو دا مسایم لکه تاسو سره خبر غواړم چې خپل اړیکې سمې کو، خپل چارې سمې کو. د یادونې وړ ده چې د ولایتي شورا په نننۍ غونډه کې د عامو خلکو پر ارزپاڼو او نورو مسایلو هم غور او بحث وسو او غونډه غرمه مهال د دعایې په ویلو سره پای ته ورسېده.
پاکستان په لومړي ځل د زړه خبره وکړه. پاکستانی چارواکي وایي چې تر هغه چې په کشمیر کې سوله رانسي، افغانستان به هم د سولې څخه برخمن نسي. د پاکستان سنا جرګې د دفاعي کمیسیون مشر او د کشمیر په مسله کې د پاکستان د سرازم ځانګړي استازی مشاهد حسین د امریکا په سټیمسون انسټیټیوټ کې د پنځم پرز له چین، هند، افغانستان سره د پاکستان د اړیکو تر عنوان لاندې په یو جوړ شوې غونډه کې وویل د افغانستان او کشمیر سوله سره تړلې ده. د پاکستان چارواکو د څرګندونو په افغانستان کې سخت غبرګونونه راپارولي او د یاد غیر مسؤلانه څرګندونو غندنه هم کړې ده. کندهار کې هم سیاسي او مدني فعالانو د پاکستان د وروستیو څرګندونو غندنه وکړه او یادې څرګندونې د ټولو ډیپلوماتیکو اصولو خلاف کار وبله. نورحال د ولی محمد انوري په رپورټ کې. پاکستان هغه هیواد چې په نړیواله کچه د ترهګرو په ملاتړ او تمویل کې خپله څیره نړۍ ته ښکاره کړې ده. د یاد هیواد ترهګریزو فعالیتونو لړۍ د آسیایي هیوادونو سربیره ځینو اروپایي هیوادونو ته هم رسېدلې ده. دغه هیواد د خپلو ناروا او ترهګریزو عملو په سبب اوس په نړۍ کې د انزوا حالت ته روان دی. پاکستاني چارواکو په لومړي ځل د زړه خبره وکړه او په خپلو وروستیو څرګندونو کې په افغانستان کې د روانې جګړې مسؤلیت ومانه. د پاکستان سنا جرګې د دفاعي کمیسیون مشر او د کشمیر په مسله کې د پاکستان د صدراعظم ځانګړي استازي مشاهد حسین د امریکا په سټیمسون انسټیټیوټ کې د پنځمې پرز له چین، هند او افغانستان سره د پاکستان د اړیکو تر عنوان لاندې په یوه جوړه شوې غونډه کې وویل د افغانستان او کشمیر سوله سره تړلې ده او تر هغه په افغانستان کې جنگ روان وي تر څو چې په بشپړه توګه د کشمیر ستونزه حل سوې نه وي. د یاد پاکستاني چارواکي دغه څرګندونو په افغانستان کې سخت غبرګونونه راپارولي او د دوی دغه غیر مسؤلانه څرګندونې غندلې دي. کندهار کې هم سیاسي فعالان او د نظر خاوندان د پاکستاني چارواکو د وروستیو څرګندونو غندنه کوي او دغه څرګندونې په دې معنا بولي چې په افغانستان کې روان جنگ د پاکستان په رهبرۍ مخته وړل کیږي. د ځوانانو د پارلمان غړي عبدالسمیع غیرتمل په سیاسي او ټولنیزو چارو کې فعالان فضلباري بریالي او احمد الله سمیمی د کندهار ملي ارتلوزن سره په خبرو کې وویل پاکستان د خپل دوه مخي سیاست په درلودلو سره غواړي یو بیا په افغانستان کې د سولې پروګرام د ځنډ او خنډ سره مخ کړي او په وړاندې ننګونې رامنځته کړي. د دوی په وینا پاکستان غواړي چې د افغانستان بهرنۍ سیاست د دوی په خوښه پر مخ ولاړ سي او د نړۍ سره زموږ اوسنۍ اړیکې راترنګلې کړي، خو دارمان به هیڅ وخت پوره نسی. هغوی د هند سره د افغانستان ژورو اړیکو ته په اشاره وویل پاکستان ځکه زموږ اړیکې د هند سره نسي زغملی چې د دوی غټ سیال او زموږ نږدې دوست دی، ځکه نو په کشمیر کې د پاکستان او هند ترمنځ په جنجال کې افغانستان ورګډوي. د دوی غوښتنه یوازې دا نه دی چې کشمیر دې د هندیانو له لورې خلاص یا آزاد سي او بالاخره په کابل کې سوله راسي، دا په دې معنی دی چې دوی یوازې د دغې ټولو مسلو یو جز ته اشاره وکړل. یعنی بل جز یې کېدلی شي درته وایي چې ډیورنډ کرښه باید افغانان په رسمیت وپېژني. دا د ډیورنډ کرښه او د کشمیر څخه د هندیانو لاس اخیستنه هغه مسایل دي چې دوی پاکستان ټول آسیا په ناارامه کړې ده. پاکستان په ډېره بې شرمانه ډول باندې ټورستانو ته ځای ورکړی دی، هلته ځای وي، هلته هر ورځ په یوه نامه نه په بل نامه باندې بیلې دي چې دلته په افغانستان کې اوسېږي، د دوی په خاور کې اوسېږي، په یوه ډول نه په یوه ډول باندې افغانانو د قتل دپاره، د قتل عام دپاره، د افغانانو د وژنو دپاره، د افغانستان د لویو ښارونو د سکوت لپاره طرحې او پلانونه جوړېږي او دا په ډېر مخامخ ډول په بې شرمانه ډول باندې پاکستان کې ترسره کېږي. په هېڅ قیمت باندې دوی نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي. اصلا دوی چې دغه تړاو ورکوي دوی بیخي ګنس غونډې دي. دوی غواړي چې دغه اوس چې دوی د انزوا پر خوا روان دي دغه څخه ځانونه وژغوري. کله چې دوی ترهګري پالي، ترهګر روزي، د ترهګر مرکزونه د دوی په هیواد کې دي، نو دوی بیلابیل توجیهات دې ته لټوي چې ځانونه د دغه حالت څخه وژغوري. اصلا دغه تړاو بیخي بې منطقه دی. کچیر دوی خپل مشکل د هند سره په کشمیر کې لري او خپل ترورستان ورته روزي پر ځای دی چې هند ورته وروزي، مګر بیا هم دا مسله غواړل د افغانستان د لارې څخه پر نړیوال باندې فشار راولي، پر هند باندې فشار راولي. راځي فکر وکړو چې د افغانستان او هند اړیکې ختم سولې، ولې بیا هم فکر نه کوم چې پاکستان په هیڅ صورت د افغانستان څخه لاس واخلي. پاکستان یوازینی مخه په افغانستان کې د هند او افغانستان د اړیکو خرابوالی نه دی. دوی په دې سیمه کې د ترورزم د رامنځته کولو اصلي سبب دوی خپل دی، که هند وي، که ایران وي، که امریکا وي، هر هیواد وي، فقط پاکستان خپل گاونډیان نس غملای. دوی په خپل خبرو کې ول د پاکستانی چارواکو د وروستي څرګندون څخه دا په ډاګه معلومی لري چې وسلوال طالبان د پاکستان په لمسون او رهبری په افغانستان کې جنگ مخته وړي. دا د نظر خوندانو زیاته کړی چې وسلوال طالبان خپلواک نه دی او د سرت ناوی د پاکستان په لاس کې دی. د دوی په وینا کې طالبان ځانونه خپلواک بولي، نو د پاکستانی چارواکو د وروستي څرګندون پر خلاف आवाज پورته کړي
او د حزب اسلامي په شان د افغانانو په مشرۍ د سولې په پروسه کې برخه واخلي. هغوی په هیواد کې د وسلوال طالبان لخوا روان وحشت او ظلم د اسلامیت، انسانیت او افغانیت خلاف وبله او دوی د پردیو د ګټو عاملې نیت کړی. اوس تر ټولو ښه فرصت دا دی چې د افغان طالبانو چې په یو ډول نه په یو ډول باندې رضایت کېږي باید راضي شي، لکه څنګه چې د حزب اسلامي ډله راغلل سولې ته یې غاړه کښېښودل. زه په دې باندې متیقنه یم چې په سوله کې هم د اسلام له نظر، هم د افغانیت له نظر، هم د پښتونولۍ له نظره له هر چا خیر وي. تېره ورځ په ټولنیزو رسنیو د یوې مېرمنې د یوې ښځینه عکس پورته شوي چې لسې پښې د کندوز له جنګه د ښاره راوځي. دا کم افغانیت مني، دا کم اسلامیت مني. ښځو کوچنیانو ماشومان کړي پر واټونو باندې، کوچنیان وژل شوي دي، جسدونه یې بوی کړي، د راټولولو څوک یې نشته. دا کم افغانیت وایي، کم جهاد وایي، کم اسلامیت وایي. دا چې طالب وایي چې موږ د پاکستان تر اغېزې لاندې یو که نه یو، د بل هېواد تر اغېزې لاندې یو که نه یو، دا اوس جوته خبره ده، مالومداره خبره ده، لکه لمر غوندې ټولو ته روښانه ده چې طالب د کومه ځای څخه حمایه کېږي، د کومه ځای څخه راځي، د کومه ځایه دوی خپل پلانونه جوړوي. په افغانستان کې چې کوم څه روان دي، کومه جګړه روانه ده، که تاسو یاست او که یا هم ستاسو په نامه باندې غلط استفاده کوونکي نور پاکستاني تروریستان دي راځي او ستاسو نوم دربدوي، که چیرې تاسو دا بولئ چې پاکستان ستاسو پر تاسو باندې اثر نه لري، تاسو دا ثابته کوئ، دا ښکاره کوئ چې هیڅ پاکستانی دلته نسي کولی راسي، او دوی باید خپل خلک، خپل هیواد وپیژني، ځکه چې بل هیڅوک د بل چا ګټه بې له ځانه څخه نه پیژني او نه غواړي. د طالبانو دپاره د حزب اسلامي د سولې تړون لاسلیک کول د دوی دپاره یو ښه بېلګه ده. دا خبره بیخي بې منطقه ده چې دوی د پاکستان تر اثر نه دي لاندې، ځکه د دوی ټول مشران ملا برادر چیرې ونیول سو، منصور چیرې ووژل سو، ملا عمر چیرې د منځه ولاړی، او دغه ډول د طالبانو ټول مشران په پاکستان کې ووژل سوله، ونیول سوله. د افغانستان د سولې عالي شورا مسؤولینو هم د مشاهد حسین خبرې غیر مسؤولانه بللې او زیاته کړې ده چې نړۍ اوس په افغانستان کې د سولې راتلو ته لیوالتیا لري. یادو مسؤولینو ویلي چې نړیوالو په بروکسل کنفرانس کې د افغانستان د سولې له بهیره په کلکه ملاتړ کړی، او د یاد ملاتړ په نتیجه کې هغه ګاونډي هیوادونه چې په افغانستان کې سوله نه غواړي یوازې سوي او لاپسې منځوي کېږي. د کندهار ملي امنیت ریاست درې ترهګر ونیول. د کندهار ملي امنیت ریاست هغه درې ترهګر ونیول چې په تخریبي او ترهګریزو فعالیتونو کې لاس درلود. د ولایت مقام د رسنیو د دفتر څخه په خبر رسۍ خبر پاڼه کې راغلي چې یادو درو ترهګرو د هلمند او کندهار په ځینو ولسوالیو کې د دولت پر نظامي مرکزونو، امنیتي پوستو او اکمالاتي کاروانونو وسلوال بریدونه کول، او د دې تر څنګ یې په نورو زیاتو ترهګریزو بریدونو کې لاس درلود. دغه ترهګر اصلا د هلمند سنګین او د کندهار د میوند ولسوالۍ اوسیدونکي دي. د کندهار د ملي امنیتي ویشو منصوبینو موضوع تعقیب کړه، او تر تثبیت وروسته یې یا ترهګر د ځانګړو عملیاتو په پایله کې ونیول. یادو کسان پر خپلو جرمونو اعتراف هم کړی، خو هویت یې باید د باصلاحیته محکمې تر پریکړې وروسته په ډاګه سي. د زابل اوسیدونکو د جمهور رئیس وروستنۍ لاسته راوړنې وستایلې او د بروکسل د غونډو په پریکړو کې ملاتړ وکړ. د غونډې ویناوالو د خبرو پر مهال وویل چې د جمهور رئیس د شو پلانونو او د نړیوالو مرستو د راجلبولو په برخه کې سوي هڅې وستایلې. دوی هم دا ډول د دولت او ولایتي ادارې څخه خپل ملاتړ اعلان کړ او ویې ویل هر وخت به ورسره مرستې کوي. نور حال د یعقوب شرافت په رپورټ کې. په زابل کې ولایتي ادارې او ولسونو د بروکسل د غونډې ملاتړ وکړ او زیاته کړه چې د ولسمشر نه ستړي کېدونکو هڅو، شو برنامو او طرحې د دې لامل سو چې نړیوال له افغانستان سره په کافي اندازه مرستې وکړي. د زابل والي بسم الله افغانمل په جوړه سوې غونډه کې وویل چې ولسمشر هم هغه ژمنې پر ځای کړي چې د کمپاینونو پر مهال یې کړې وې او د نړیوالو مرستې راجلب کړې. ښاغلي افغانمل هم دا ډول زیاته کړه چې ولایتي ادارې او ولسونه د ولسمشر ملاتړ کړی او له دې وروسته به هم د ملي وحدت له حکومت سره به همکاري کوي. والي دغه راز د هیواد وروستیو حالات ته په اشاره سره وویل چې په دې ولایت کې امنیتي حالات ته ډاډ وړ دی او په هره برخه کې بدلون راغلی، او بیا هم ژمن دی چې په مرکز او ولسوالیو کې بنسټیز بدلون رامنځته کړي. نوموړي ژمنه وکړه چې د خپلې یوې میاشتې معاش او امکانات به د کندوز خلکو ته ورکوي او د هلمند او روزګان له ولسونو او ادارې سره تر خپله وسه مرستو ته چمتو دی. دا خبره په تکرار کوله چې هغه به انشاءالله د دنیا سره مناسبات جوړوي او د دنیا توجه به افغانستان خواته راګرځوي او افغانستان به د سیال سره سیال کوي. دا یې په عمل کې ثابت او د خپلو نړیوالو دوستانو په مرسته دا زمینه مساعده کړه چې نن د ډېرو لویو مرستو وعدې د افغانستان د خلکو سره، د افغانستان د حکومت سره. دا چې په دې وروستیو کې زموږ
پلسګونو سرګونو حتی سرګونو کندوزی عزیزان خویندې اورونه لالهان او سرګردانه دي. زه د خپل طرفه د خپلې ویب اجتماع د کندوز د مهاجرینو ته ورکوم. په ورته وخت کې د زابل یو شمیر قومي مشرانو او ځوانانو هم د بروکسل د غونډې د ملاتړ ترڅنګ د افغان ولسمشر څخه وغوښتل چې مرسته سوي پیسې په ښه ډول مدیریت مصرف کړي تر څو په هیواد کې په هره برخه کې بدلون رامنځته شي. خو چې دا چې په هغه چاته ورکول شي د هغه اهل کاراشي نه شي چې بیا ته په غېږې جناب رئیس صاحب جمهور کو لبل جن زخدک لاس راغی وطن ته ډیر سراو ود دغو راولنو چې موږ ته سپاری کوم چیر دده د راولې شان چې موږ ته بیا امانت سپاری په خپل امانت خیانت ونه کو مزما په فکر باندې د یادونې وړ ده چې د بروکسل په غونډه کې د بیلابیلو هیوادونو له لورې د ملي وحدت له حکومت سره 15.2 میلیارد ډالر مرسته وسوه چې افغان دولت ته به یې ورکوي. جبار قهرمان وایي له ژمنې سره سم مخالفین ته تلفات اړولي او یو شمېر سیمو کې مو شاتګ ته اړ کړي دي. د هلمند اپراتیوي قمندان رسنیو ته وویل چې پر وسلوال مخالفینو عملیات پیل کړي دي او د تېرې ورځې راهیسې یې ګڼ شمېر طالبان قمندانان او وسلوال د هوایي امځکنیو عملیاتو په ترڅ کې وژلي او ټپیان کړي دي. قهرمان وایي ډېر ژر به له خپلو ثبتیه شبکو سره کار واخلي او هغو کسانو ته به امر ورکړي چې د مخالفینو په لیکو کې داخل کړي دي. نورحال د عبدالرحیم مطمئن په رپورټ کې. تیر ورځ د هلمند د اپراتیوي ګروپ کمانډان جنرال عبدالجبار قهرمان رسنۍ ته وویل چې نور به شاتګ نه وي او وسلوال مخالفین به په خپلو سنګرونو کې وځپي. له پرون راهیسې د مخالفینو پر سنګرونو هوایي او ځمکني عملیات پیل سوي چې ولایت مقامت واتي دفتر یې تر سلو د ډیرو وسلوالو مخالفینو د وژنې خبر خپور کړی و. د هلمند اپراتیوي کمانډان نن رسنۍ ته وویل چې د وسلوالو مخالفینو مرګ ژوبله ډیره ده او باید له هغو خلکو وپوښتل سي چې د طالبانو په سیمه کې دي. د ده په وینا په سره ګودر بشران باباجي او نورو سیمو کې وسلوالو مخالفینو ته درنه مرګ ژوبله اړولې او هغوی له ګڼ شمېر سیمو پر شا کړي دي. دوی دې فقط وګوري چې ما په دغه درې ورځې کې د دغه درو څلورو ورځو په جریان کې په استقامت باندې د سرکار په استقامت د سره ګودر په استقامت د بشران په استقامت د بولان مخالفینو ته څومره ضایعات اړولي دي. دوی به پخپله په دې پوهسي زما ضرورت نشته چې زه هر کام ورته ورکړم. دوی دې پوښتنه وکړي چې څومره خلک څومره قمندانان څومره دلګي مشران دوی ته به دا ثابته شي چې تصمیم یې قاطع دی. وهمې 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 او د دې مخرینې لحظې دي خپل ټول عظمي تلاش کوي. فقط لکه سړی چې لیونی شي نو بیا پر هره خوا باندې خوله وغورځول ولې دلته هغه تدبیر ورته موجود دی چې پر هره خوا خوله غورځوي د دې خوا د څوک وارې ورباندې کېږي غیر له دې څه چې غاښونه یې مات شوي دي. ارکام نه درته وایم تاسې ته وایم د هلمند خلکو خپل ارکام ټول کوي چې په بشران کې څه حال پر جوړ کوي او په سره ګودر کې څه هلته ورسېدل هغه د کندهار څه چې لالیونیان سپي راوستي وو د هغو حوال واخلي چې په سرکار کې څه هلته ورسېدل او په بولان کې څه هلته ورسېدل لږ انتظار راته وکړئ. دا شه د آخرین ځل لپاره داسې څوک درته ووم چې د ټول عمر دپاره بیا دا د یاده ووځي چې موږ د هلمند سکوت غواړو او یا هلمند غواړو. هلمند مطمئن دی وضع په ټولو لحاظونو تر جدي کنترول لاندې ده. پر وضع کاملا تسلط موجود دی. په جزئیاتو باندې نظامي اصولو له مخې اسرارو له مخې نه غواړم چې ولاړ سم. فقط په کول کې مې درته وویل چې خپل ملت ته اطمینان ورکوم چې هر څه سمې خواته روان دي او مخالفین مې د لیونتوب اخرني حد ته رسېدلي دي. قهرمان وایي نور مخالفین مات شوي دي او په نږدې وختونو کې به خپلې پټې شبکې هم راپاله کړي. د هغه په وینا دلته هر څه د سمون پر خوا روان دي او نور به هیڅکله یو سرتیری هم شاتګ ونه کړي بلکې یوازې به د مخالفینو پر ضد د پرمختګ عملیات دوام ولري او تر لشکرګاه ښار وروسته به دا لړۍ تر ولسوالیو ورسېږي. د ملي امنیت ځانګړو ځواکونو کې تېر قمندان چې په درېیم اوزه کې پر عملیاتو بوختې وایي هغه سیمې بېرته نیولې چې تېرو دوو ورځو کې مخالفینو نیولې وې. تصفوي عملیات پر هغه استقامتو باندې شروع کړي چې دا یو سم تاسو وینئ چې موږ په ساحه کې په عملیات باندې بوخت یو چې غرب طرف ته تریخ نه ورته او جنوب طرف ته عینک ساده تر دغه ساحه پورې مو راورسولي دي. یعنې د درېیمې اوزې د استقامتو څخه مو دښمن په تېښته کړی دی. دښمن د جنګ په تیر شپه طالبان د شهر درې موزه استقامت ته زموږ امنیتي پوستې کمربند پوستې چې پر هغو باندې دوی کوم عکس العمل وکړي دغه ساحه یې خپل لاسته راویستلې وه.
نو بیا د افغان ملي امنیت ځواکونه او د ملي امنیت خاص ځانګړي ځواکونه کتاب چې عملیات مبارک دغه ساحه ترال د ساحه اوس پیلند ساحه د دشمن پیلند ساحه اوس موږ پلاس کړي مخکې د دشمن پلاس کړو د ساحه د دریم او زی استقامت چې دغه استقامت د غرب ترته تاریخ نه ور ساحه ده د یادونی ورده چې د نو تیر شپې په عملیاتو کې تر سول د ډیر وسلوان مخالفینو د مرجوب لیدو شته خبرونه ورکول سوي دي پر ځین امنیتي پوسټي ونی ورسي خو اوس په غوسیمو کې امنیتي ځواکونه ځای پر ځای سوي دي د خبری مجله په دې برخه کې هم راځو څو سپورتي خبرونه ته سلامونه نیکی هیلیا پرزنی میمنې په دې هیله چې جوړ او خوشاله به اس اسد الله نورې مرسي خبرونه ته شغل اثر توایم نړیوال جام ته د غوراوی په لوب کې انګلستان د مالټا څخه لوبه وګټل د اروپا څخه نړیوال جام د غوراوی یا کوالیفای په لوب کې انګلستان د مالټا سره لوبه وکړه چې 2-0 ځینې وګټل دا په اف ګروپ کې د انګلستان دوه ملوبه و چې د میلمنې لوبډلې مالټا څخه یې وګټل د لوبې د شروع په 20مه دقیقه کې د انګلستان ډینیل سټوریج یو ګول مالټا ته ورکړ او لوبه 1-0 د انګلستان په ګټه کړه تر دنه د کې ورسته د انګلستان ډیلی علی هم یو ګول مالټا ته ورکړ او لوبه 2-0 د انګلستان په ګټه کړه تر دې ګولونو ورسته بیا نه په اوله او نه هم په دوه منی مې کې وی لوبډل لا ګول نه دی لګولې او لوبه په دغه نتیجه د کوربه لوبډل انګلستان په ګټه د یو اتیا زره و سواتلس تماشاچانو په موجودیت کې خلاص اسوه د دونی ورده چې انګلستان اوس د اف ګروپ په اول مقام کې شپږ نمرې لري نړیوال جام ته د غوراوی په لوب کې پولند د ډنمارک څخه لوبه وګټل د اروپا څخه نړیوال جام ته د غوراوی په لوب کې پولند د ډنمارک سره لوبه وکړه چې 3-2 کوربه لوبډلې پولند ځینې وګټل کله چې لوبه شروع شوه نو په شلمه دقیقه کې د پولند روبرټ لیواندوسکي یو ګول ډنمارک ته ورکړ او لوبه 1-0 کړه تر دې وروسته په 6-3 دقیقه کې پر ډنمارک یو فینالټي راووتل چې بیا هم لیواندوسکي په ښه مهارت ګول کړه او لوبه 2-0 د پولند په ګټه کړه اول نیمای په دغه نتیجه خلاص شوه خو کله چې دوه نیمای شروع شوه نو په دوه دقیقه کې یو وار بیا لیواندوسکي یو ګول ډنمارک ته ورکړ او په لوبه کې خپل ټریک پراکی چې په دې سره لوبه 3-0 د پولند په ګټه کړه تر دې وروسته نو ډنمارک خپل لوبه زورور کړه هغه و چې د لیواندوسکي تر ګول دوی د کی وروسته د پولند کامل ګلیک یو بال د دفاع په نیت پر ځان ګول کړي او لوبه 3-1 کړه تر دې ګول وروسته په نسبته مده کې کې د ډنمارک یو سب پولسن هم یو ګول ډنمارک ته ورکړي او لوبه 3-2 کړه چې بیا تر دې وروسته د ویل لوبډل له خوا کوم ګول نه دی لګول شوی او لوبه په دغه نتیجه د پولند په ګټه خلاص شوه د دونی ورد چې پولند اوس په ای ګروپ کې څلور او ډنمارک درې نمرې لري نړیوال جام ته د غوراوی په لوب کې سلوانیا د سلواکیا څخه لوبه وګټل د اروپا څخه نړیوال جام ته د غوراوی په لوب کې کوربه لوبډلې سلوانیا 1-0 د میلمنې لوبډلې سلواکیا څخه لوبه وګټل په لوب کې اول نیمای 0-0 مساوي خلاص شوه خو په دوه نیمای کې د سلوانیا روب کرونا ورټر یو ګول په څلور اویا مده کې کې سلواکیا ته ورکړي او لوبه 1-0 د سلوانیا په ګټه کړه چې بیا د لوبې تر پایه د یوې لوبډلې لخوا هم ګول نه دی لګول شوی او لوبه په دغه نتیجه د کوربه لوبډلې سلوانیا په ګټه خلاص شوه د دې ونې ورده چې سلوانیا اوس په اف ګروپ کې څلور نمرې او سلواکیا 0 نمرې لري ورسی خبرونه موږ دغونه وای نور نو شو وخت ولري علام ملسه بیا هم بخیر است سم پام کړی خبرتیا او ته د کندهار ولایت د ارشاد حج وقف ریاست خبرتیا څنګه چې د حجانو د راتک پرواز د رواني میاشتې پر 19 نیټه شروع کیږي نو د حجانو پایوازانو ته خبر ورکول کی چې د غشرت په پام کې ونیسي اول د حجانو سامان او غوټي و پایوازانو ته نو ورکول کیږي دوه هم د موټرانو پارکینګ په دوه تقسیم باندې آماده شوی چې د حجانو د موټر لار جلا او د پایوازانو د موټر لار بیل ده دریم د حجانو د سامان د ویش په وخت کې بیل حاجی صاحب څخه و
شخص ته سامان نه ورکول کیږي. څلرم هر دولتي او غیر دولتي اشخاص چې په حاجی کیم کې مسولیت ونه لري داخله دلې مندي کچیر کوم غیر قانوني کړنه وکړي د مسؤلونو اشخاص له خای قانوني شکایت کیږي به حق شکایت نه لري. پنځم د حاجانو د سامان توزیع په حاجی کیم کې د اریانه افغانوي شرکت لخوا تر سره کیږي. شپږم د حاجانو غوټي د پرسونل لخوا په منظم ډول ایشودل کیږي چې ورسته په ترتیب سره هر حاجی صاحب ته خپل غوټي ورته تسلیم کیږي. د ارشاد حج اوقاف ریاست دوهمه خبرتیا د کندهار ولایت د ارشاد حج اوقاف ریاست اړوند تعلیمات او علوم دینی او عامه تربیت مدیریت کندهار شهر او ولسوالیو د شخصي دارالحفاظ، شخصي دارالعلوم او شخصي مدرسو مسؤلین ته خبر ورکوي چې خپل شخصي مدرسې دارالعلوم او دارالحفاظ د میاشتې په موده کې ثبت او فرمیلا یا د مدیریت څخه ترلاسه کړي. د نصب تولو په صورت کې قانوني کړنه ترسره کیږي، به حق شکایت نه لري. قدرمن لیدونکو د سات خبرونو مهم په همدې ځای پای ته رسیدل. عملتي امانانه کوم په تاسو وخت مهم نیکمرغه. د شار او کور جوړولو ریاست خبرتیا د انحصارات ریاست غواړي چې د شورندام په ساحه کې یو دولتي مجهز پټرول پمپ جوړ کړي. نو ټول سکتوري او خصوصي ساختماني شرکتونو ته خبر کول کیږي چې د دغه پټرول پمپ ساختماني اساسي چارې د انحصارات ریاست د غوښتنې سره سم او دولتي لایحې مطابق په قرارداد ورکول کیږي. هغه ساختماني شرکتونه چې رسمي جواز ولري او په ساختماني او د پمپونو په جوړولو کې کافي تجربه ولري او د ذکر سوو ساختماني چارو ماهر او مسلکي کارکوونکي هم په اختیار کې موجود ولري او د قرارداد غوښتونکي وي، کولای سي چې د دغه اعلان د نشر د نیټې څخه بیا د روان کال د عقرب میاشتې تر لسمې نیټې پورې خپل غوښتنلیکونه د جواز او مکمل فیکشیټ سره یو ځای د شار او کور جوړولو ریاست ته وسپاري او د پروژې اپر او نور اداري او تخنیکی اسنادی ترلاسه کړئ.